زندگی شوله بې خونده مسلمانه، زندگی شوله بې خونده مسلمانه، توبه وباسه له ژونده مسلمانه. زندگی شوله بې خونده مسلمانه، توبه وباسه له ژونده مسلمانه. او الطاپه هر ارمان مې پکې داسې دل کېږي، هر ارمان مې پکې داسې دل کېږي لکه وړه چې کوي جرنده مسلمانه. د لاس بنګړي مې خرڅ لا یو سا، د لاس بنګړي مې خرڅ لا یو سا، د وطن وږي ماشومان چغې وخینه. په دې ټاپه باندې زه بلنه ورکوم اکرام الله الهام صاحب ته چې راشي خپل کلام را سره شریک کړي. اکرام الله الهام صاحب. زندگی شوله بې خونده مسلمانه، زندگی شوله بې خونده مسلمانه، توبه وباسه له ژونده مسلمانه. زندگی شوله بې خونده مسلمانه، توبه وباسه له ژونده مسلمانه. او الطاپه هر ارمان مې پکې داسې دل کېږي، هر ارمان مې پکې داسې دل کېږي لکه وړه چې کوي جرنده مسلمانه. مننه. هر ارمان مې پکې داسې دل کېږي لکه وړه چې کوي جرنده مسلمانه. شاداب صاحب غزل دی چې ژوند دی د ژمي مازدیګر ګلابه، ژوند دی د ژمي مازدیګر ګلابه، او په دې ژوندون دی هم باور ګلابه. او یقین مې وشه هم پتا پسې مې، یقین دې وشه هم پتا پسې مې، لکه کابل له زړه پر هر ګلابه. یقین دې وشه هم پتا پسې مې، لکه کابل له زړه پر هر ګلابه. او د کلي دوه څیزونه دوه هیرې دي عقیب صاحب، د کلي دوه څیزونه دوه هیرې دي، یوه مو چینه یو مو ګودر ګلابه. د کلي دوه څیزونه دوه هیرې دي، یو مو چینه یو مو ګودر ګلابه. او ته یې د ښار د رڼاګانو عادت زمون خو کور کنډر ګلابه. ته یې د ښار د رڼاګانو عادت زمون خو کور کنډر ګلابه. ستا په یارۍ ورله پیغور ورکوي، ستا په یارۍ ورله پیغور ورکوي، الهام د ځان څه دی په شر ګلابه. او که اجازت وي یو بل غزل هم به ووایم. عقیب صاحب چې د ژوندانه هرې بلا ته غاړې وتی یم، د ژوندانه هرې بلا ته غاړې وتی یم، او په تصور کې یاره تا ته غاړې وتی یم. د ژوندانه هرې بلا ته غاړې وتی یم، په تصور کې یاره تا ته غاړې وتی یم. شاداب صاحب چې ته د پنجاب په رڼاګانو کې خوشحاله اوسه، ته د پنجاب په رڼاګانو کې خوشحاله اوسه، زه خړې پړې پښتونخوا ته غاړې وتی یم. مننه. ته د پنجاب په رڼاګانو کې خوشحاله اوسه، زه خړې پړې پښتونخوا ته غاړې وتی یم. او الطاپه شعر دی چې خوشبو د زلفو د خوره شوه په فضا کې یاره، خوشبو د زلفو د خوره شوه په فضا کې یاره، ستا د خورو زلفو هوا ته غاړې وتی یم. مننه. خوشبو د زلفو د خوره شوه په هوا کې یاره، ستا د خورو زلفو هوا ته غاړې وتی یم. ستا بخار ښکلی وي منم خو د لوګو نه ډک دی، ستا بخار ښکلی وي منم خو د لوګو نه ډک دی، کلی ښکلا ده نو ښکلا ته غاړې وتی یم. او عقیبه چې یقین مې نشي چې بخلاص دې تر قیامته شمه، یقین مې نشي چې بخلاص دې تر قیامته شمه، ستا د غمونو اجدها ته غاړې وتی یم. مننه. یقین مې نشي چې بخلاص دې تر قیامته شمه، ستا د غمونو اجدها ته غاړې وتی یم. مقتده شاداب صاحب چې د تورتمونو نه یریږم باجوړي الهامه، د تورتمونو نه یریږم باجوړي الهامه، رڼا مې خوښه ده رڼا ته غاړې وتی یم. او ډېر په معذرت سره په د یو غزل ولویم، لنډ بهر غزل دی، اجازت دی چې لنډ بهر غزل دی شاداب صاحب چې ستا د تورو سترګو واخلمه بلا زه، ستا د تورو سترګو واخلمه بلا زه، دا اظهار کوم مین یم په تا زه. عقیب صاحب ستا د تورو سترګو واخلمه بلا زه، دا اظهار کوم مین یم په تا زه. او ایرې باره ته په خپل ایمان وایه، ایرې باره ته په خپل ایمان وایه، د هغې د ژوند کمی یم رښتیا زه. او ستا مې څومره ناز نخرې یوړې دلبره، ستا مې څومره ناز نخرې یوړې دلبره، دومره نه وړمه نخرې ګورې د چا زه. مننه. ستا مې څومره ناز نخرې یوړې دلبره، دومره نه وړمه نخرې ګورې د چا زه. او که د یو ځل راته وخاندل ګلرنګې، عقیب صاحب که د یو ځل راته وخاندل ګلرنګې، زندګي ټوله قربان به کړم په تا زه.
او زه پښتون یم الهام یم د زړه سره زه پښتون یم الهام یم د زړه سره د یارۍ په خاطر پرې بګدم دنیا زه مننه کوم د توجه